داستاد مینې لار چلنډه وه تا وی ولینا داستاد مینې لار چلنډه وه تا وی ولینا هر واده د یار شنډه وه تا وی ولینا او ما خو ویل چې بته زو ځان له جولې ډکه کم ما خو ویل چې بته زو ځان له جولې ډکه کم ستا محبت یو کرکنډه وه تا وی ولینا او چې پکې مال را داستاد مثال سوري نه و چې پکې مال را داستا د وصال سوره نو تش د هجران په مېرا منډوا تا وی ولی نا او چې مې کشته د مینې ډوب شو نو واستې وې چې مې کشته د مینې ډوب شو نو واستې وې د عشق دریا ته د پسندوا تا وی ولی نا او پکې کې دی چې د وهاب د بلې دو خبرې پکې کې دی چې د وهاب د بلې دو خبرې در کی بانو جرگا غونډه وا تا وی ولینا.